د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. که دا ستاسو لومړی راتګ وي، هیله ده زموږ په چینل کې اشتراک وکړئ او د څنګ بټن یې هم ووهئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو درنو مشرانو ته، درنو خویندو ته، ورونو ته، والي صاحبانو ته، پخواني وکیل صاحبانو ته، د ولایتي شورا وکیلانو، خویندو او ورونو مشرانو، د پوهنتون استادانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه هر وخت چې کله خبرې کوم نو ډېر فشار او ډېر داسې د تشویش سره خبرې کوم. نن کوشش کوم چې ډېر ازادانه وغږېږم. نن کوشش کوم چې په هغه موضوع باندې چې تاسو نن راټول شوي په هغه موضوع باندې مو درست پوه کړم چې هدف د دې ناستې څه شی دی. د نن ورځې په ناسته کې موږ راغوښتي دي مجاهدین د خلق د حزب نه، طالب پلوه کسان، عام ولس، ټول جهتونه، حتی حکومتي چارواکي دلته ټول نن ګډون لري، هم په خویندو کې هم په ورونو کې. هدف دا ده چې په دې څلوېښتو کلو کې چې موږ ځورېږو، مشکلات ګالو، شهیدان لرو، د دې لپاره موږ څه کړي دي چې د دې جنګ مخنیوی وکړو. نن ورځ چې 20 کاله د خارجانو د راتګ نه وتلي دي او 20 کاله یې موږ په دې نوم جنګولي یو چې هغه طرف تروریست ده او تاسو چې ښه خلک یاست. 20 کاله چې موږ ټول یو بل ښه سره مړه کړل، سره ومو وژل، نن راغلل بدون د دې نه چې د چا نه پوښتنه وکړي، د طالب د لوري سره کېناستل، هغه یې ښه وبلل، دا طرف ته یې خراب وبلل. زه چې کله ځوان وم او په خارج کې مې ژوند کوو، په روسیه کې، نو زما پلار د خلکیانو د جملې څخه و. ورځ تلویزیون ته ناست وم، یو روسی جنرال جیتسو په دې تلویزیون کې غږېدلو، په دې خپلو خبرو کې وویل چې په افغانستان کې ډېر غیرتي خلک دي، دا مجاهدین چې دي دا غیرتي خلک دي، او دغه خلکیانو کمونستان چې دا وطن فروشه خلکو دې په موږ باندې وطن خرڅ کړ. دا یو روسي جنرال ویل چې هغه دلته وظیفه اجرا کوي. نو زما دپاره ډېر عجب سوال پیدا شو چې دغه 10 کاله چې دا خوا خلک جنګېدل د خاورې د ساتلو په خاطر چې ګویا موږ خاوره ساتو، هغه یې نن ورځ ټول خاینین وبلل، او هغه خلک چې دوی ورسره جنګېدل هغه یې قهرمانان وبلل او ځان یې مات وبلل. د 20 کالو یا د 30 کلونو وروسته هغه موضوع بیا تکرارېږي، عیناً صفحه تکرارېږي. امریکایانو په موږ باندې کومې لوبې ونه کړې؟ موږ ته یې اسلحې په لاس راکړې، ورور جګ سوی دی، خپل ورور یې ویستی دی زموږ په ولایت کې، یو ورته دولتي و او بل ورته طالب و. د دې په خاطر چې زه ډېر زیات معلومات لرم او داسې معلومات لرم چې که د خلکو سره شریک کړم، هغه خلک دا زما خبرې نه مني، وایي دا امکان لري چې یو فکر وي دغه. دلته په افغانستان کې د افغانستان د تجزیې خبره هم روانه ده، د خارجانو د خوا روانه ده. یعنې په ابتدا کې یو صلح راوستل، د صلح نه وروسته د دوی پښه باسل او بیا د یو جنګ زمینه برابرول تر څو دا وطن تجزیې ته ورسي. ښه په هر صورت هغې باندې بحث نه کوم. دغه کسان چې دلته ناست دي په دې موجوده مجلس کې، دا هغه کسان دي چې په دې 40 کلونو کې ټولو شیانو تجربه ورته سوې ده. نو زه نه غواړم چې دا خبرې تکرار کړم، اصل هدف باندې راځم. کوم وضعیت چې نن روان دی د صلح په مورد کې چې امریکایانو تصمیم نیولی، زما په فکر داسې ده چې 80% رول امریکایان د موږ په صلح کې لري، 20% رول به منطقه لري، 10% به موږ لرو، 1% به دغه خلک لري چې دا اوس دلته ناست دي. دا زما فکر ده. زما سره په ذهن کې دا راوګرځېدل چې انډیوالان به سره کېنو، یو زمینه به مساعده کړو دې ټولو جهتونو ته چې دا خلک سره کېني، یو ولسي قوت رامنځته کړي، د دې په خاطر رامنځته کړي
چې ښاغلی غني په ګوښې ځان چې سهار راجګ سي د خوب نه کله وایي صلح کول کله وایي دا صلحه کله وایي چې جرګه راوغواړي کله وایي چې وروره د فرانسې سفیر راته وایي چې مایک پرېږده او زموږ اولادونه هره ورځ شهیدان کېږي د ده اولادونه ناست دي په امریکا کې زما دپاره دا نور د زغملو وړ نه ده چې زما اولادونه په کور کې ناست دي مکتب ته نسي تللی دا زما دپاره د زغملو وړ نه ده طالبانو دفتر سره هم په اړیکه کې یم د فرد سره تلیفوني واټساپ هره ورځ تماس کومې خبرې چې دوی کوي د دوی د خبرو ځواب فکر نه کوم چې دا خوا پیدا سي کوم استدلال چې دوی کوي ولې دا چې په نیت کې څه دي هغه باطل کوي زما اصلي هدف دا دی چې دغه خلک چې دا نن راټول سوي دي د دوی نه پوښتنه وکړو چې خلکو مونږ زمینه مساعده کړه د دې ناستې دپاره چې نن ناسته اوسي ولې تاسو د خپل ځان سره فکر وکړئ چې آیا یو قوت ته ضرورت شته که نه چې هم د یو شخص د لوبو نه د غني د لوبو نه او هم د طالب د لوبو نه چې د پردې شاته څه دي هم د خارجیانو د لوبو نه مونږ خپله کولی شو چې ځانونه وساتو که نه که چېرته کولی شو چې مونږ او تاسو ټول راټول شو زه پوهېږم چې مونږ ټوپک نه لرو ټوپک د طالب سره ده ټوپک د حکومت سره ده مونږ به څه وتوانېږو چې وکړو خو زه فکر کوم چې که چېرې مونږ او تاسو ټول لاسونه سره یو کړو د الله د رضا په خاطر د خپل اولادو په خاطر او د هغې مېرمنو په خاطر چې په پلاستیکي چپلقو کې ګنډلو چپلقو کې د سړک په سر ولاړ دي خیرات غواړي یعنې کوم اسلامیت کوم افغانیت کومه پښتونولي چې شی دا ایجابوي چې زموږ په داسې وضعیت کې اوسېږو لکه دا اوس چې بالاخره د دې په خاطر یو دریځ پکار دی که نه خیره دی مونږ سلا نه لرو مونږ به راووځو په زرهاو به راووځو هر وخت چې مونږ جلسې کوو یا کومې جلسې چې دایرې شوي دي کومه جلسې چې په پیسو وي یعنې د پیسو په مقابل کې خلک راوغواړي د هغې په مورد کې خارجیان ډېر زر خبرېږي چې دا د پیسو حرکتونه دي او دوی خوشحالېږي په دې چې پرېږده چې دا خلک نور هم په فساد ککړ سي ځکه چې د پیسو په مقابل کې چې غونډو ته راجمع کېږي نو بې پیسو هېڅوک هم نور په دې هېواد کې نه راټولېږي چې څه شي پرې کوئ څه رقم رشخان پرې والی سي پرې وکړه چېرته د دا درناوی د ملل متحد چې 3,000 افغانان فیصله کوي چې 400 طالب د خود شي یو سفیر د فرانسې دي کېږي چې زما 3 کسان یې وژلي دي دا به نه خوشحاله کېږي دا به نه خوشي کېږي خبرې نه وکړم پلان مونږ دغسې شکل طرحه کړې ده چې تاسو سره یې شریک کړو چې مونږ او تاسو به مشترک که چېرته دغه پلان د ټولو خوښ شو چې یاره یو ځای کېږو مدیریت ته به یو تعداد خلک چې په دې مورد کې ښه پوهه لري استعداد لري دغه به راوغواړو یو شورا به رامنځته کړو د 250 کسانو نه د ټول افغانستان نه دغه شورا به د پارلمان په کچه یا د هغې د وکیلانو په اساس چې هر ولایت څومره وکیلان لري مونږ او تاسو هم د خپلې شورا ته دومره وکیلان هغه ونیسو انتخاب استازي چې په دې باندې جنجال را نشي چې یو ولایت وایي چې زه زیات یم زما نفوس ډېر ده ماته ډېر وکیلان راکوي بل وایي چې زما کم دي برعکس هغه د قانون اساسي مطابق به 2,500 نفر انتخاب کړو د ټول افغانستان نه یو شورا به رامنځته کړو دا به ولسي شورا وي دې سره به ولس وي دغه شورا به په خپلو منځو کې سره کښېني که چېرته مونږ لیدلو اورېدل مو چې یاره طالب مقصر دی په دې باندې به غږ کوو چې مقصر او که لیدل مو چې حکومت غلطي کوي په حکومت باندې به مو غږ کوله ځکه پارلمان په عرض معذرت چې ډېر احترام ټولو وکیلانو ته لرم ولې د پارلمان نه واک په اوبو وړی دا کار نشي پارلمان یو فرمایشي پارلمان ده هر څه چې حکومت هدایت ورته کوي هماغه رقم دی روان دغه شورا چې د صلح اوس جوړېږي دا څه رقم شورا ده چې د 2 نفرو په منځ کې تقسیم روان دی چې ستا به څو کسان وي او زما به څو کسان وي
آیا شورا دې ته ویل کېږي شورا خو هغه ده چې خپله ځان ته رئیس انتخاب کړي داسې خو نه وي چې شورا به د پاسه نه هم معاونین انتخابوي هم به رئیس انتخابوي لاندې غړو ته به وایي چې تاسو چې څه دوی وایي هماغه به کوئ دا شورا هم چندان شورا نه ده زما په فکر چې خپله د دې شورا په منځ کې به اوس د عبدالله او د غني په منځ کې به جنجالونه وي نیم به یو مسله مني نیم به بله خبره زما پیشنهاد دغه دی ټولو خویندو وروڼو ته چې دغه 250 کسان چې موږ به یې د تاسو د جملې نه انتخابوو دا به سره کیني دا به فیصله کوي که چېرته حکومت یا طالب مشکلات جوړوي غږ به پرې کوو دا زموږ او ستاسو غږ به یو نوه د محکمې لکه د قاضي قضاوت چې پرې وکړي نو دغه افغانستان خلک به پوه شي چې دا ملامت و سلامت څوک دي که چېرته تاسو ټول لازمه بولئ چې دغه رقم یوه شورا رامنځته سي زما ستاسو نه غوښتنه ده د الله د رضا په خاطر د خپلو هغه اولادونو په خاطر چې هره ورځ شهیدان کېږي لاسونه مو جیب کوي ووایئ چې او یا نه که چېرته مو لاسونه جیب کړل چې او خو موږ به مخته لاړ شو که چېرته تاسو مشوره راکړه چې نه دا کار مه کوئ نو بل یو سیستم هغه به وایي تاسو اوس هغه څوک چې د الله د رضا په خاطر دا کار کوي دغه رقم ته یو ولسي قوت غواړي چې رامنځته شي نو لاسونه جیب کړئ چې صحیح به ووایي نو ټول اکثریت مطلق دغه خبره کوي چې داسې یو شورا باید رامنځته شي اوس مې د هغه خلکو نه غوښتنه ده چې هره ورځ سیاسي شنونکي په تلویزیونو کې ناست وي خبرې کوي او زه ورته ناست یم 4 میاشتې کرانټین دا ټولې خبرې مو واورېدې ستاسو د تلویزیوني غږ نه هېڅ هم نه جوړېږي انتخابات د ریاست جمهوري یو الیکیري حل کوي دویم ورته بیا تقسیمېږي یو قسم وخوړو په قرآن شریف باندې چې زه رئیس جمهور یم بل هم قسم وخوړو اوس بیا یو د صلحې بلس یعنې دلته مطلب د چوکۍ موضوعات ښه موږ فیصله وکړه موږ او تاسو چې بڼې وو شورا به جوړوو زما د خبرو نه وروسته که ستاسو حوصله وي ګرمي ډېره ده دلته تقریبا 10 یا 15 کسان ستاسو د جملې نه خلک غږېږي وغږېږئ په دې موضوع باندې چې څه وحشت روان دی وغږېږئ هغه مسایل وړاندې کړئ چې تاسو پرې خبر یې هغه خبرې دلته وکړئ البته چې زما یو خواهش دی زه بخښنه غواړم کوشش کوم هر وخت چې په فارسي او پښتو دواړو ژبو باندې وغږېږم خو که په فارسي مې شروع وکړه بیا پښتو ته نسم راوښتی او که په پښتو مې شروع وکړه بیا فارسي ته نسم راوښتی دلته به دغه لږ مراعات کړم همین تمام مسائل را که من حالا در زبان پشتو تشریح کردم اگر همه فهمیده باشم خواهشم از شما ایست برادر من هزاره هستم بار گفتم که من هزاره هستم من تاجک هستم من پشتون هستم من نورستانی هستم من هر قوم هستم خلاصه در افغانستان من یک مسلمان هستم که میخوایم این کشور را نجات بدیم و این به یک فرد نمیشه نه آقای مفکر دوم میتونه نه مفکر سوم نه مفکر دوم و نه صدام اگر یک شورای مردمی واقعی با وجود نبیاید مدیریت تمام همین 30 میلیون نفوذ کسی کردن و اون کسایی که در این شورا میآیند پیش از پیش باید بگوییم که ما و شما یک عادت داریم هر افغان وقتی که یک شورا ایجاد میشه همه تقاضای از این داره که ما باید عضو از این شورا باشیم ولی وقتی که عضو از این شورا میشن هر چقدری که پشتشان زنگ میزنیم باز حاضر نمیشه تعهد باید باشه یک مسئله تعهد است که باید باشد یک مسئله دوم کسایی که خودشان میخواهد که خدمت از این مردم کنند ما پسان شیوه تماس با شما براتون تشریح میکنیم که با کدام شیوه ما و شما در تماس میشیم از همون شیوه استفاده میکنیم تکنولوژی امروز بسیار زیاد پیشرفته است ضرورت به این نیست که ما نشستای روزمره داشته باشیم ما میتونیم از طریق تکنولوژی واتساپ و مسائل دیگه نظریات خود تبادله کنیم و خواهش ما است که همین حرکت سوم یا یک قوت سوم مردمی را که با نام باور ملی یا ملی باور
به خاطر چی باوری میگی یا میگی باوری؟ به خاطر چی؟ یگانه چیزی که بسیار خدشه‌دار شده در این مملکت باور است. هیچ کس بالای هیچ کس باور نداره. من اگر امروز یک مجلس برگزار میکنم، پول $1 را پرداخت میکنم، اولین سوالی که از من میشه همه میگه کدام پروژه گرفتی؟ او مردم، ما پروژه را بگیرم که اولاد خود بکشم، ما پروژه از خارجا بگیرم که هر روز قربانی بودیم. این پروژه من میگم که مشکلی نیست، یک مقدار پولی که میتونم پیدا کنم میپردازیم. ما 22 سال در خارج در مسکو زندگی کردیم. وقتی که بحث مردم میاد، وقتی که بحث از این میاد که ما باید کار کنیم، زحمت بکشیم، بهترین تا بس میگه نفر آقای پوتین است. او مردم نمیتونه برای ما پوتین اون چیزی رو بده، چیزی که برای ما افغانستان داده، چیزی که برای ما همین مردم افغانستان داده، این چیزی برای ما همون عزت برای ما داده نمیتونه. نه امریکایی داده میتونه، نه پاکستان، نه دیگه هیچ کس نمیتونه عزت به ما بده. عزتی که ما در خاک خود داریم. در پای ما طولانی شد. همین مسئله شوراست. اکثریتتان دوست بالا کردیم، گفتیم که تو شورا باید ایجاد شود. ما روی این کار میکنیم. پلان بعدی ما چیست؟ پلان بعدی ما ایست که 100 نفر از بین شما باز ما انتخاب میکنیم. البته یک تیم 20-30 نفری میشینیم. 100 نفر انتخاب میکنیم، میریم پیش آقای کرزی. میگم او کرزی سه 20 سال خراب کردیم، آره ده جور میریم پیش حکمتیار سه میگیم 40 سال خراب کردیم، برای این جور بده. اما تو میریم پیش قانونی سر، میریم پیش صلاح‌الدین، میریم پیش همگی کسایی که هست. این مشروع اعظمی مملکت هست، بخواهیم نخواهیم. در طول 40 سال چیزی که گذشته ولی تجربه 40 سالی که امروز اونا دارن، این تجربه ما و شما پیدا کرده نمیتونیم آنقدر جلو. همگیشان میفهمن که چی بازیای سرشان صورت گرفت. پیش هر یکیش که میری میپذیرن که ما اشتباه کردیم. امروز 4 تیم است. یکی تیم آقای غنی است، حکومت، یکی طالباست، امارات اسلامی، یکی سیاسیونی است که بیرون مانده از پروسه و یکی مردم است که ما و شماست. ما و شما مردم میخیزیم از خاطر صلح، از خاطر خدا و رسول، از خاطر شهیدایی که ما دادیم. اینمی 100 نفر بین همگی یک میانجیگری میکنیم، بین همگی میشینیم، بین همگی صحبت میکنیم و برای ما مسئولیت میدیم. نه به صفت از این که اونا باز در سطح رهبری باشن، بلکه برعکس حمایت از این حرکت قوات صهیونی مردمی کنن. از اونا دعوت میکنیم، برای ما میگیم طالب میخواهد که به زور داخل شود. خب ما به طالب خطاب از اینجا میکنم که ما به مبارزه تان، شخص من مسئولیت خودم میگیرم، نه شما را. ما به مبارزه شان تسلیم هستم. 20 سال اینا مبارزه کردن از خاطر هر هدفی که دارن. ما و شما 20 روز نمیکنیم که کم شویم. هر دفعه که ما زنگ زدیم برای تمام کسایی که دعوتشان کردیم، 2 روز سر به سر ما 6 تا نمیکنیم. یکش میگه مریض دارم، یکش میگه مشکل دارم، یکش میگه او دارم، یکش میگه او دارم. کل دیگه اینمی رقم کش میکنم. و هر وقتی که بیایم اکثریت یا برای من میگه که کدام چیزی هست بمیسته مثلا. وقت بلا اله الا الله محمد رسول الله. از خاطر ازلی مردم بیچاره برآمدیم. و من نه قدرت میخوام. امروز برای من میگن که بیاد در شورای صلح برای هر چیز میتونیم. امروز برای من میگن که بیاد در حکومت. ولی من برای دکتر صاحب عبدالله گفتم که دکتر صاحب اگر من از تو چیز خواستم روی مسئله باشه و اگر شما برای من چیز دادم روی شما سیاه باشه. من از خاطر از این نامدم امروز پولیتیستان شدم که من قدرت میخوام. مسئله تعصب قومی دامن زده میشد. من مجبور و مکلف بودم که بیایم پولیتیستان شدم به خاطر از اینکه مسئله قومی نشه. ما وقتی که رفتیم ترکیه پیش جنرال مارشال صاحب دوستان، اونجا که ما رفتیم، ما از روز اول بر رفیقای ما گفتم اگر ما رفتیم پیش از وقت ائتلاف نجات که اونا ایجاد کرده بودن،
گفتم اگر ما رفتیم پلیس هم استاد شدیم ما دیگه وکیل نیستیم، یادتان باشه. قبول داریم؟ میریم قربانی میدیم. رفتیم پلیس از ما استاد شدیم به خاطر از اینکه از تجزیه از این مملکت جلوگیری کنیم. پلیس هم استاد شدیم، مبارزه کردیم کتشان. ما مخالفت مارشالی دوستم کردم، ولی روزی که تعبید بود رفتم پیش ترکیه گفتم که رئیس جمهور حق نداره که تعبید کنه، میتونه که تو رو محکمه کنه و سرمالی بفرسته، ولی حق تعبید هیچ کس نداره که کسی را به خانه خود تعبید کنه. در اون موضوع کتش قاطع استاد بودیم. در موضوع مارشالیش مخالفت نه به خاطر از اینکه من مخالف آقای دوستم هستم، نه، آقای دوستم بسیار عزت مرا کردم. من میدونم که چطور میتونه که در وقتی که یک کشور اشغال باشه نمیشه که آدم مارشالی بگیم در وقتی اشغال. یعنی مارشالی چی؟ احترام نمود تشریح شود که این مارشالی چی؟ بر صورت نظر شخصی من بود مخالفت کردم. من فکر کنم که صحبت بسیار زیاد کردم، کسای دیگه هستن که صحبت میکنن. از همه بیتون تشکری میکنم که همین مسئله را پذیرفتیم. اینجا اکثریت یارم شناسم از این کسایی که آمدن که شان شناخت نزدیک دارم، همه ایشان هم شناسم. کوشش میکنیم که اینمی حرکت رو به پیش ببریم. حرکت آینده ما یکی اون که میریم پیش رهبرا بشینیم و یکی یک نشست بزرگی در کابل برگزار میکنیم، یا در قاضی استیدیوم یا در چمن حضوری، و خواست ما از تمام جهانی است که بازی نکنیم در این مملکت. نمیخواهیم که این نظام ضعیفی که ما میترسیم که امروز یا صبح پایش بشکنن، نمیخواهیم که این نظام پایش بشکنن. ما میخواهیم که همین نظام موجوده باشه. طالبه که ما را دیگران گفتن که تروریست هستن که اتشان جنگ کردیم و زدیم، امروز خود از ما پس رفتن، اونا را من حیث صاحب اصلی از این مملکت پذیرفتن. اونا را هم دعوت میکنیم و از طالب خواهش میکنیم که بیاین. ما برای من شخصا به تفاوت از جمهوریت یک مکانیزم یا یک شیوه بر قدرت رسیدن یک کس است، ولی برای من مهم نیست که اگر امارات اسلامی باشه، اگر دولت اسلامی باشه، اگر جمهوری اسلامی باشه، ولو که هر نامی که میمانه، و من مهم نیست که امنیت باشه، اقتصاد ما به پای استاد شود، اطفال ما به مکتب بره، جوانان ما بتونه که تحصیل کنه و بالاخره این کشور غنی که ما و شما داریم، اینه میره غنی گفتم شاید سرینا بعد بخوره، یک کشوری که بسیار معتبر است، متوجه هستیم این کشور را چطور بتونیم با پای خود استاد کنیم، خود ما این کار کنیم. تشکر بسیار زیاد، مرا ببخشید.